عبد الله الأشجعي آخر وكيل مالك بن مغولنا آخر وكيل طلحة بن مصرفنا آخر وكيل أبي صالحنا آخر وكيل أبو هريرة رضي الله عنه وعنه دلتا یو دا سند راغلی او بل روایت اعمش وکیل ابي صالح د ابو هريره نه دند رضی عن ابي سعيد شك الاعمش اعمش دې شک کړی چې دا روایت د ابو سعيد نه راغلی کا ابو هريره نه دا دوه سندونه راغلي دي دا ډول سندونه امام مسلم دا ذکر کړی او دا ډول سندونه باندې دار قطنی هغه اعتراض کړ ځکه دار قطنی هغه ما اصحاب د جرح او تعدیل کې دا په امام بخاری باندې امام مسلم باندې د دې په ترجمه باندې کله دا ځای یو جرح دا کړی دا هغه وایي چې د ابو اسامه نه ماتوا دی د خلاف د عبد الله الاشعري عبد الله الاشعري روایت کړی عن ابي هريره دا متصل دی او د دې ابو اسامه نور چې روایت کې د مالک بن مغولنا هغه روایت کې د ابي صالح نه هغه مرسل دی او امام مسلم متصل دی یو دویم دا دی چې دلته خلاف راغلی د اعمش ځکه اعمش شک کړی آیا دا روایت د ابو سعید خدری نه راغلی دی او کدا روایت د ابو هريره نه راغلی اعمش دا روایت د چا نه راغلی دی اعمش شک کړی دا معلومه نه امام دارقطنی چې کوم دا اعتراض کړی دی کوم علتونه ذکر کړی دي نو د دې نه موږ جواب درکړو چې دلته دا روایت چې د عبد الله الاشعري راغلی عبد الله الاشعري څخه راغلی دا جيد او قرار راغلی او چې کله جيد او قرار راغلی هغه ولګي هغه زیادت کوي او ثقوي او زیادت الثقه مقبوله دا حدیث دې پر اصل ثابت شته پیغمبر علیه السلام روایت د اعمش نه راغلی همدارنګه مسندم راغلی روایت یزید ابن ابي عبید راغلی ایاس ابن سلمہ ابن اقوع راغلی د نبی صلی الله علیه وسلم نه راغلی دا اصل ثابت ولا رشته او دا عبد الله الاشعري څخه او زیادت څخه دا مقبول دي نور مرسل ذکر کړی دی متصل ذکر کړی او فاصل شک د اعمش چې شک کړی دی دا اعتراض اصل دارقطنی والد دله اعمش شک په متن د حدیث کې کړی اعمش شک په متن د حدیث کې نه کړی بلکې اعمش چې شک کړی دی په تعین صحابي کې کړی چې دا صحابي څوک دی دا ابو سعید خدری رضی الله عنه دی او کدا د جابر رضی الله عنه راغلی نو دا شک په تعین صحابي کې دا کړی او دا عیب نه دی ځکه صحابي چې حق صحابي وي دا ټول جنتیان دي او دا ټول زموږ استاد سر ګلان دي الصحابه كلهم عدول انظر عادلان دي یا د ابو سعید خدری نه روایت راغلی یا د جابر بن عبد الله رضی الله عنه روایت راغلی چې هر چا راغلی دا عیب دا نه او دلته دا استدراکات چې کوم امام دارقطنی کړی دي نو موږ دا وایو بل جواب دا دی زه د حدیث متصل دا یا مستند هر یو جرا یو خو هغه چې دنو بدله احادیث کې خله احترام نه وایي دویم دا ده چې دا روایت په هر طریقې باندې راځي مخکې ویلي چې یو روایت نقل شي بعض ثقات ذکر کی موصولا بعض ثقات ذکر کی مرسلا صحیح مسلک مذهب دار محققین علماء
محدثین علما فقها اصولین علما هغه دا وایي چې حکم روایت د وخت نه برابر خبر ده چې روات دې اقل وی عددا روات د انسان یا مساوي دي لري اعتبار ولې ځکه دا زیادت چې کړي چا کړي دا څه او د څنګه موجود دي ځکه زیادت چې کړي چې څنګه زیادت کو یا د څه څه مقبوله ده روایت متصل او بل موږ دا وایو ایمانداری کو دي چې یو راوي وي اخر وی ذکر او به حدثني فلان او فلان فلان او فلان ذکر او دا چانه چې وی ذکر کې فلان څه کړي او فلان ذکر کې اغم څه کوي دا روایت قابل ده حجت دی بلا خلاف دغه مخصوص تعالی چې روایت د حدیث نقل دا روایت څه کنه نقل دا روایت هغه چانه نقل کوم چې په نقل د حدیث کې جيد او کروي نو فلانم څه کړي او فلانونم څه کړي چې کله څه کړي نو مخصوص تا چې دا هغه د حدیث او دا حکم بغیر د صحابي نه دا ثابت دي او فاتو په صحابي کې طریقه اولا سره ثابت دي ځکه صحابه د کله موضوع د جابر رضی الله عنه راغلي د ابو سعید خدری رضی الله عنه راغلي بغیر د ثقه چې تعین ونشي فلان او فلان او قابل اعتبار دي چې صحابي نه روایت نه پچې طریقه اولا سره ثابت ده اعتبار عمل نو قال ابو هريره كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نبی اسلام سره په مسیر یو سفر کې على ګوري فنه بدت ارواد قوم خلاص شي توخير قوم سفر کې د تاسو توخير مو پیر اوري هغه خلاص حتا تر دې پوری ارواد قوم ختم شو حتا تر دې پوری اما قصد بنحر بعد حمائلهم فحال ولد بعد شعبانه سارو باندې دا بعد ساروي دا موږ په سفر کې حلال کو دغه سفر کې او استراحت حالت وی دا سره کو دې کو خدا وامه خدا نه حلال کو اخرى ځان دیوانه و سوال داري چې په سفر کې د زناورو په حقول په سفر کې نو دا په مشقت راځي دا دې ځکه چې په سفر او هر سفر وي کله جهاد سفر وي کله حج سفر وي وغيرهما سفر وي نو د صحابه کرامو دا عزم ولې سفر کې د سارو ذبح کول او عزم دا څه نه ساروی د سړي ذبح کوه ما باندې باندې څورلې کې باندې باندې دي چې ساروی نه پس باندې ور او هغه دور زمانہ هغه کې حکومت مدد په سارو باندې خو خامو په خروج پچو اسنو باندې ماته په موټر دا موټر څه په لور ورونو او همدا چې نو په سفر کې ځا کې بیا ورته باندې دي جواب دار چې دلته پیرو بالفور د سارو ذبح کول دا مقصود نو چې دلته مرګ واقع شي معنا در ساروي چې نه راغلی شي لیکن دا مقصود نو دلته خو ظاهرا ختم شي حضور صلی الله علیه وسلم کی اجازه ورته ولا چې احوال البلیتین نبی رسول الله ورکړه احوال البلیتین یو بلادار سفر کې ولته مشقت کیږي او بل بلادار چې بالفور وزت صحابه کرام کوګني او چې کوګني صحابه کرام ته من پېښې دلته یو طرف ته کتر د زناورو د سارو کیمرا سره او دویم طرف ته ذبح کولو باندې د دې په نظر ذبح کولو باندې انسانانو ته بالفور مرفوع کېدل نبی سره چې بالفور مرفوع کېږي دینه خدای کې دې شي دوه بسوارش لګل بسوارش سفر نه وقودي او په هر څه پرتیږي د دې جبیره به غیر دینه نشي کېدل صحیح ذبح کې سامع کرام په حقوق نه پوښي دې په سفر کولی شي چې علاج البته امکان د بچی دوستا وس نشته نبی رسول الله احوال البلیتین غوړه کړې نو کله ته ضرورت نه وي په سفر کې د سارو د حقول دا جایز نه دی دا نو قال ابو هريره فقال عمر رضي الله عنه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اے الله پیغمبر حمائل هغه سارو دی هغه باندې کړه سوري کې نو پیغمبر عمر رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم لو جماعت ما بقي من الواد القوم فتجمع كي جسم باقي باقي توقود قومنا فدعوت الله عليها الله نموالا تلتوقو واندي دي حدیث نمالو مشوا
چې مبذول فاضل ته یو درخواست کولی شي او مناسب درخواست کولی شي چې هغه کې مصلحت وي چې مصلحت نه وي هغه درخواست باندې بس کې مصلحت نشته دا باندې ځکه سبق ویلو کې مصلحت او حضرت عمر رضی الله عنه چې رائے پیش کړی د مبذول فاضل پیغمبر اسلام ته ځکه چې مصلحت یو تعریفونه تفاقو یا رسول الله تعالی لکشان پات چوټه دا راوونه واپس یو کتا دا قبول نه الله وبرکت په واقع ټول ته ورسي تعریف په بچو کار کوي پیغمبر اسلام د حضرت عمر رضی الله عنه دا مشوره دا قبول به قرآن تاسو قال ابو يريم ففعل مذاكره قال ابو يريم فجاءوا فجاء راتب وذكر بذره خاوند غنم په غنم باندې ودو تمرې دې تمرې چا تر فرما شریعه وړه حالا دا طرفای مصرف کوئی وخت عربي مجاهد وجود نواز بنواو چا تر کده فرما غړي نو غیر وړو قلت ما وتني وما كان يسنون بالنواز سره باندې څه کولا سبحان الله صاحب کرام متحال یو سره باندې څه کولا قال دې مجاهد ورته ویلي کانو صحابه کرام يمسونه شکل غلیرا ويشربون عليه الماء او سکره په دیوانه وو زړی ور سره وتا حالت هغه په خله کې چوکله چې وی چوپې سړې تیږي دې په باندې وو او بیا چې وټو کې بیا په ووسا په دې به ځانونه مړاولا ځانونه دا مړاولا نو قال ابو يروي بدبا عليها دعاء شکل یا دوانه قال ابو يروي حتى عمل القوم اسودتهم تبيج الذكر او خپل اسویدی ولرا خپل توګه چې وي هغه دې جنو دا ډکې کړې د دې حدیث دا مسله معلومه شو چې یو مسافرین خپل ازواج دا جمع کی یو ځکه جمع کولی دا چره ټول لا جمع کی مشترکه خوري قرآن مشترک او کوم مشترکه قرآن کې د یو په ویل کې بلته نو پروا نه یو پروان دې قرآن او بل کمزوري قرآن نشي کولای مشترکه یو ځای روټي خوري دا جائز نظر روان دا صاحب کرام او شیان دا جمع کړو نو هغه نه بعد بیا تقسیم کړو د کچا ډیر او چالک نو ملأ القوم اسودتهم نو ټکل قوم چاله اسودولرا نو اسوده جمع سات نو دا په دکې نه کډکېږي نو او عیډ کې ټکل چا قوم او عیولرا لوټي ټکل دا وینا توخې ټکل توخه خپل داشه دا په دکې نه نو د دې وجه دا دلته مراد ده ملأ القوم او عیت اسودتهم ټکل قوم اگر لوټي د چاله توخو چې کوم دې سره د دې خرچي لوټي وو هغه دې نه ډک نو دا اوعیه مضاف ده او دا اسوده ته هم دا مضاف الیه دی نو مضاف حذف شی مضاف الیه ته مقام دا ورېدل دی د دې حدیث نه یو دا معلومه شو د پیغمبر علیه السلام دا یو معجزه ښکاره او ظاهره چې دا ښکاره شو چې پیغمبر اسلام دعا وکړه الله تبارک وتعالى دا وراک دا ډېر دومره ډېر چا سره چې دا اول کې څومره لوخي و ځان سره راوځي دا ټول چې لوخي دا ټکر د پورا قال ابو يروي فقال النبي صلى الله عليه وسلم عند ذلك اشهد الله اله الا الله واني رسول الله يا خبره لا يلقى الله بهما نمخامخي پریوار باندې کلمه شهادتین باندې عبد یو بند غیر شاهد بهما دې شک دی پریوار کې الا دخل الجنه مگر دا بداخل شي جنت تا دا غیر شاکل فیهما په دې کې رد یو په معتدله باندې وګوره معتدله دا وایي چې مرتکب د کبیره مخالف نه دی معتدله دا وایي چې مرتکب د کبیره کافر دی نه لا اله الا الله ویا ګناهونه دې کړی دي او شهادتین کې دې شک نه وی الا دخل الجنه رد معتدله وشو او په دې کې رد کوشو په چا باندې په خوارج باندې د داخل داخله او په دې کې نبی رسول الله رد کو کوم مرجئ او باندې چې باندې راوړ هغه نه بعد ګناهونه ته هیڅ ضرر نه رسي نه اعمال له تباش سره وګوره
دلته پیغمبر علیه السلام د طرف مرجی او دی دغه حدیث کې دا څه نشته چې ابتداء اولا بداخلي کې د مرجی او مرجی او چې ایمان دی راوړ ټول ابتداء اولا جنت ته راځي اعمال ورته سره دیوانه اعمال حاضر دي نه په حدیث کې د اولی نشته نفس دخول الجنت دی نو مرجی او باندې مرتب شو او کتل دا سوال چې د برکت او مولید د وروسته چې د شهادت اقرار پیغمبر اسلام وایي چې کله معجزه راځوا برکت راغی نبی اسلام وایي د الله پیغمبر اسلام وایي نه فقط د الله پیغمبر دی وخت اقرار وایي جواب دی چې دا نتیجه د نبوت دا د نبوت نتیجه او نبوت باندې اقرار کول وکړ او توحید دا ورته ضروري دي اقرار کول وکړ چې نبی صلی الله علیه وسلم اقرار کوم د الله پیغمبر ما ځکه چې په دې کې زیاتواله راغی دا د پیغمبري څخه دا معجزه ده او معجزه د پیغمبر سره یې ځکه اقرار کوم چې د الله پیغمبر او ومن قال حدثنا سهل بن عثمان ابو هريره محمد بن علي سمع النبي تعالى ابو هريره حتى سلام مع علي بن احمد النبي صلى الله عليه وسلم عن سعيد بن رضي الله تعالى عنه عن شك الاعمش یو ځای کې راځي شکر دې چا د اعمش چې دا ابو هريره نه راغلی دی کله ابو سعید خدری رضی الله عنه نه راغلی دی چې دا د چا نه راغلی دی اعمش دې کې شک کړی قال لما كان اصل الجوا ورد چا د غزوه تبوک د جهاد رسوا نو اصحاب النار ورد د خلق تم جاعت لگا ورد یوم غزوه تبوک دا یوم اشاره کی مراد یوم نلتا وقت مراد زمانه د تبوک یوم نه مراد دانه چې ما بین شروع د فجر نه موږ شمس پوری تبوک فورن باندې خلق تم جاعت جوړ شدید سخت او لگا ورد الله قال دي صحابه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لو اذن لنا منتهي نشي وننحرنا نواضحنا من بذبح كل نواضح ولرا نواضح هغه قانون دی ویل کی غیبان خلق وبروي نو نازح دا مذکر دی او خاص کوم ځای ته نازح وي نو من به خان ذبح حکومت کنا او دی لرا او ودهنا او من چې ودهنا الهان معنا دادا من بدین اپنی پچال نپڑ لڑا دین وادونه نغړ کو باسو ور برا کروي وادونه نغړ کو باسو دا معنا نه چې دین په ځهان چې موږ په دې ځان نغړ کو انا وادونه با غړ کو باسو فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی اسلام کو فرمایي افعلوا تاسو دا کار کوئ افعلوا دا کار دا تاسو کوئ نو ذکر وکړه نو قال نو داوی ابو هريره وی جاء عمر فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا لا پیغمبر ان فعلت کذا کارو کې قل الزمرا کم بشي چې سم دې هغه کاروي نو معنا دا نبی رسول الله صحابه ویلي لو اذن لنا تمون اجازه مونږ د پاره وکي نو ډیره خبره ده ډیره خبره اجازه دا صحابه کرام ډېر په ادب طریقې باندې چې د کبارو نه سوال کې نو دا د ادب لحاظ وساتي لو فعلت كذا لو امرت كذا لو اذنت كذا كذا کا وکړه شریر خبره لکان خیرا دې کې بخیروي لکان ثوابا دې کې وثوابي یا رسول الله كذا کار وکړه چې لکان رئیس مدینه دا مضبوط راوي دا بخاره خبره وي دا څه باندې چې مشرک شرطوي چې دا څه وګورا دا څه وکا دا څه خامخا کې دا ما خبره دا څه وکا وی دې نه کیږي دا خبره نه کوي انا مشوره به ورکه د ادب په طریقې باندې مشوره دا به او دې حدیث څنګه معلومه شو چې اکثر او جان صدا په کار نه چې په جهادونو کې خپل دوام ځای ځکه نه غیر د اذن د امام د بادشاہ اجازه نه غیر اړه ضرورت راغلی میله او څه دا هغه سره دی کوفان او یو بل سبا پیدا غواړو په حلال امیر نه غیر دا باندې سبانه وي دا باندې خپل شاکه چې کله په دې کې مصلحت وي کولای شي بادشاہ امیر وي او کچې ته څه فائدہ نه وي نو بادشاہ امیر ومنه شابه صفه مکوي د کده پیغمبر علیه السلام حضرت عمر رضی الله عنه مشوره ورکړه
پیغمبر علیہ السلام نے مکوي وقل ظهر کم کلی چاله را ظهر لرا دا ظهر نه مراد چې جناب تاروی دی دیو جن دې کا تعریف د ظهر د کوي د کله سورې د تعریف په شابه باندې سورېږي دی باندې دا سورېږي او یا دا معنا دا دیو جن چې یستظهر بها ويعان بها السفر دغه په سفر کې کړه په تعریف ملا باندې هغه باندې امداد واړي سفر باندې سوري ولكنهم لكن لا نوار بفضل ازواجهم فذات والد سقوط دیوانی راو والا دی لرا اولهم راو والا دی لرا بفضل ازواجهم فذات سقوطان سبحان الله يوم والا لا نتهم دی بار عليها فذات ازواجهم بالبركه وعد بركه والا لعل الله خير نفع ان يجعل في ذلك هو ليس ذلك بركه وخيرا الله وبذلك بركه او خير وبذلك بركه وخيرا نو الله وبذلك برکت دا وګورئ معنا په دې کې برکت او خیر وګورئ دا برکت او خیره دا مقبول به دي دا فضل ده دا مقبول به چې کوم یا حاضر شوی دی دا فضل ده اصل کې برکت کا طرف ته خیر دی ویلي برکت ثبوت دی ویلي تبارک الله معنا دا چې سبا تر خیرونی ضرور خیر ټول الله په دې باندې ثابت دی الله برکت واچي دا معنا دا کثرت خیر ورشي دا خیر وکړي ثابت شي دا معنا دا برکت دا معنی شي او ظاهري دوشه کمی وظاهر زکات چور کې او چې وکړي شي لیکن دې کې الله برکت دې معنا دا کثرت خیر په دې مال کې باندې خیر واچي خیر دا ورته صدقه وکړه دا مال ظاهري کم شو لیکن حقیقت کې الله په خیر واچي دې برکت ظاهر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی اسلام نعم او نو قال نو دا ابو لوي فدعا بنزع يا بنزع نبی اسلام را بل رسول نزع باندې نزع نزع دا سرمنی کی خان دوي سرمنی کی خان دوي لکی او نزع چې کوم دی هغه بسات او فرش دوي لکی چې هغه سرمنی والا وي مخکې کم سره هغه محکوم به اعدام باندې هغه پاتې کېدلا نو دیو جنا او دغه سرمنی هغه ورته پور کو دا سرمنی فرش ورته پور کو دا سرمنی خان ورته پور کو دې لپاره چې دې او کافن هغه شي دې سرکو ولې شي کاټ شي نو دې لپاره چې دې دا وینا دا دې په دې دا دې خراب نه کیږي وینه ورکول په دې خان باندې جمع کېدلا دې تنه حاوی دې تنه تعوي د سرمنی خان د سرمنی فرش هغه دې ویلې کېږي چې کوم سړی اعدام باندې محکوم شو نو هغه نامې بداول لګیدل سروې پرې کولا نو معنا دار چې دلته دا بنا افاظ غفر نشي جمعنه تعالی یا نقوی جمعنه په وسوته دا کور کړی چې ثم دا په نبی اسلام برابر له په فضل ازواجهم یاتي تو خیراړو دارو قال ابو فجعل الرجل صحيح يشير راته یو په کفن ځانته په کفن چا باندې یو مرګوي د صورتم دانی پر بیراوړي وار بیراوړو قال وجعل الجلا قربك بكمرة قال وجعل قربك كسرة یو ټوکر روړي بیراوړه حتى اجتمع على النبي من ذلك الشيء اذا مد شيء جمع شو قال ابو فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبركه ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم خذوا في اوديتكم اغسلوا في قلوبهم قال ابو فخذوا في اوديتهم حتى ما تركوا في العسكر بعام الا ملؤه مغردشوا طول بذلك قال ابو فاكلوا حتى شبعوا شمانشوا وفضلت يا فضلة نزيات شلوك ومدشه طول کې نواغسل دا صحابه کرام لوکي ډکړه هغه نه ورسته نه پوندشه نه ځکه پات اته بلی خان باندې کړو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشهد ان لا اله الا الله وان رسول الله لا يصلى به معه غير شاكن شکلی فرید والو کې ويحجب عن الجنه صدا معنی چې د جنت نه دې پادا معنی د جنت نه وګورئ په معنا دا سړی په جنت داخليږي ومن قال هذا داود بن شيخ قال حدثنا طريق يعني عن ابن جابر قال حدثنا نوير بن حكيم قال حدثنا عن ابن جابر داروي كده ابن جابرنا ابن جابر عبد الرحمن بن يزيد بن جابر دمشقي ابن جابر نے قال حدثني ما حديث بن جنادة
جنادا دا جنادا ابن ابي اميه ده اميه تسلم چې څنګه نو هغه کبیرو نو دا دوست او بل الکبیره دا شام ته تللی جنادا او د اسلام دا ډول صحابيان دي دیو جن امام یہ صحیح رحم الله یو حدیث پیسو یو من جمعه یادې یو حدیث نقل کړی دی دینا حدیث دا ابو سعید بن یونس دا وایي چې دا د هغه صحابهونه دي چې په فتح د مصر کې چې دا صحابي دا حاضرو هغه دا حاضر او په خپل دا هغه چې کوم دې جنادا او پلان دا ډول صحابيان دي او په فتح د مصر کې نو دې حاضر وو نو دا باندې وینا جنازه دا تاریخ د کبار تابعین او دې جنازه ته پونیا ابو عبد الله نو ابو عبد الله او دا سند چې ما مسلم دې کړی دا شامل ما په والي ضرورت نه ورکړل دا دا د فاطمه دې په بغداد کې پاتې شوی دینه ما په والي څومره راغیان سند کې راغلي دا د ټول شام اوسېږي نو قال حدثنا عبادة بن ثابت قال عبادة بن ثابت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر اسلام فرمائے قال او چاچی وجه اشهد ان لا اله الا الله وحده وان محمدا عبده ورسوله دا اقرار وکړه او بل وان عيسى عبد الله وابن امته وكلمته القاها الى مريم وروح منه دا اقرار وان الجنه حق والنار حق أدخله الله من أي أبواب الجنة الثمانية شاء دي حديث کې دا نبی اسلام هم پای ذکر کړی دی یو سره دا وایي شهادتین دوی نو کفر نه خارجي او بل دا اقرار په دې عیسی علیه السلام چې عبد الله دا الله بندره او ابن امته دوی نبی دی الله د بیبي مریم دا نسبت شوی دی دا تکړه دا تشریف د وجنا او بل دا اقرار کی وکلمته چې عیسی علیه السلام دا کلمه ده عیسی علیه السلام دا کلمه وي ځکه دا په کلمې د کون په یوه سره پیدا شوی دی د اسلام انسان نه بنی آدم نه پیدا شوی نه دی ځکه دې ضرورت ویل کېږي وروح منه او بل دا اقرار کی کلمه القاها الى مریم دا کلمه ورته دی مریم تا وروح منه دا روح دی یعنی رحمت دی من خدای تبارک وتعالى نا دې لپاره پلانو بلکې دې په مور ریوان په هغه شی دا پیدا شوی دی وروح منه یعنی ورحمت المخلوقه من عنده دا یو رحمت دې چې الله خپل جانب نه پیدا کړی دی خپل جانب نه الله پیدا کړی دا روح منه دې دا من ابتدایه دی دا من تبعیضیه نه دی دا من تبعیضیه شي منه دا بعد الله تبارک وتعالى دې شرط لازمي معنا دا چې دا روح د الله طرف نه راغلی دی او روح منه دا روح دې منه د الله تبارک وتعالى طرف نه راغلی دی والجنه وان الجنه حق وان النار حق ادخله الله من اي ابواب الجنه الثمانيه شاء دینه معلومیږي چې اته دروازې دي د جنت اته دروازې چې کوم یو نه داخله دي غواړي هغه نه بدا چې نه داخلي کی چې جنت تا ودا پاتونه هغه باندې دروازې نه دایري چې کوم دروازې نه غټ نه مراد دي کني جنت دې دروازې دغه دروازې چې کوم جنت ته نه وځي دایري لا پاتونه دي او دا بهر دروازې دغه جنت وایم ويقال حدثنا عمرو بن ابراهيم قال حدثنا بشير بن اسماعيل المصري عن ابن حنيف عن النبي انه قال الله الجنه على ما كان من عمل ولم يذكر من ذكر من اي ابواب الجنه الثمانيه شاء يا ذكر کړه دا علا راغلی علا ما كان من عمل دا علا یا په معنا د مع سره مع ما كان من عمل نو مقصود دا شو چې دا داخلي جنت ته عمل کیو کبوي بهر حل جنت ته دي عمل کوي جنت ته دي کبوي هم جنت ته دي عمل کوي نو دخول به جنت ته اولی وي عمل بوي سنا سزا به عمومي سزا نو رسته به جنت ته داخلي جنت ته داخلي
یا د علا راغلی علا سبب یې دی معنا دا شوه د جنت د عادت دروازې ورته کولاو شي چې سړي ته چې جنت ته لاړ شي د جنت عادت دروازې ورته کولاو شي ولې په سبب د هغه عمل صالح سره چې دې کړی دی دې کوم عمل صالح کړی دی د دې په سبب باندې الله تبارک وتعالى ورته اته واړه دروازې د جنت کولاو شي په سبب د دغه عمل باندې چې کوم دې کړی دی جنت اته دروازې ورته کولاو شي بیا بدا جنت ته ولم يذكر من اي ابواب الجنه الثمانيه شاء ذلك ومن قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس بن عجلان محمد بن يحيى بن حسن عن ابن عجلان غير ابن عجلان ابو عبد الله محمد بن عجلان بن حمداني له نزاد فاطمه بنت وليد بن عتبة ربيع عليه كان عابدا فقيها دا عابد او فقيه دې په مسجد نبوي کې نو هغه دې یو حلقه او دیو چې دې فتوا ورکولا او مفتیمو او دا تابعی دی انس رضی الله تعالی عنہ ابا سفیان او دې سره دې ملاقات شوه دی دا محمد ابن عجلان دا په تابعینو کې دی دا په تابعینو کې دی هغه وځي چې چانا د محمد ابن یحیی ابن حبان دا تابعی دی انس رضی الله تعالی عنہ نو هغه سره دې ملاقات شوه دی هغه وځي چې چانا عن ابن محیرز د چانا د ابن محیرز نا دا عبد الله ابن محيرز ابن جنانة ابن وهب قريشي ابو عبد الله كنيدا دام تابعي جليل القدر دي یو جماعت صحابهونه د استماع تابع ده ابو عبد العباد دا جن عبادت ابن ثابت ابو محذورا او دارنګ چې ابو سعيد الخدري رضی الله عنه د دینه ما سوا نور استماع ثابت ده او دا بیت المقدس کې چې هغه پات شوی امام اوزاعي وایي من كان مقتديا فليقتدي بابن محيرز سوچي ابتدا کول غواړي دا د ابتدا وکي په شان د چا د ابن محيرز باندې وذکر تعالی تبارک وتعالى هغه خلق گمراه نکي چې چا د ابن محيرز الله تبارک وتعالى پیدا کړی دا خلق الله پر د امت په الله گمراه نکي چې ابن محيرز پچا کې نه ودا امت په گمراه کیږي نه رجاء ابن حيوتا هغه د ابن محيرز چې کله وفات شو ما غير والله إن كنت لأحد بقاء ابن محيرز ويزوما ما قسمي إن كنت زوما ما ابن محيرز بقاء چکم دے دا د اهل مکه د پاره امان غنلا ما دا ویل چې ابن محيرز ته څو په مکه باندې وي د مکه د امان ملاوي دې ته امن ملاوي امان چې ابن محيرز لار د دینه بعد په مکه امان ختم شي امان وختم شي امن وختم شي یو محمد مکه باندې ما داخل د لپاره امان غړلا اگر ویل چې چانا عن الصنابحي د چانا صنابحینا دا صنابح دا یو شاف د مراد تبیرینا او دا تابعین صنابحي تابعین او دا صنابحي دا ابو عبد الله عبد الرحمن ابن حسین علیه او دا جلیل قدر تابعین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام له ژوند دیو او دا صنابحي ابو عبد الله روان شو دې لپاره چې د نبی رسول الله سره ملاقات وکړ نو سفر شروع روان شو او دا له بلار کې چې دا په جحفي مقام کې توفیق چې دا 15 ورځې مزل نه پاتې مدینه منوره ته چې پیغمبر علیہ السلام وفات شو دا بلار کې نبی رسول الله وفات شو د دې صنابحي ملاقات د نبی رسول الله سره وشو چې ورغه پیغمبر علیہ السلام وفات شو هغه نه بعد ابو صدیق سره ملاقات شو هغه نه سماعت چا د احادیث وکړه او دې نه ما سوا نو ډېر صحابه کرامو هغه نه سماعت چا د احادیث هغه وکړه سماعت احادیث دې نه وکړه یو صنابحي ابن اثر دې دا صنابحي ابن اثر دا صحابي دې یو صنابحي دې دا ابو عبد الله عبد الرحمن بن حسین دا تابعي دې جلیل القدر تابعي دې هغه نو په دې سند کې یو خدای فجلتا سنور تابعی بعض نرویتی ابن عجلان تابعی ابن حبان تابعی ابن محيرز تابعی صنابحي چې دا هم دا تابعی او دا تابعیان صنابحي انه حدث دا حدیث بیانې دو عبادة بن ثابت رضی الله تعالی عنہ عن عبادة بن ثابت انه قال دا عبادة بن ثابت دخلت عليه داخل کوم بچا باندې قال
نو دا صنابی وی نو قال دا صنابی وی دخلت داخل شما علیه وعباد الاسلام ثانی وهو فی المون او دا پچاکی کو مرکیو حالت دا مرکیو دا حالت کو چیزا وفات کی دلا نو فقیت نماو سرین فقالا دی عبادت لنو ویلی محلا لما تبکی محلا انتظارو کا محلتو کا مانا نبحال محلتو کا مانا دا رجل محلتو کا مجالت لما تبکی ولی جالت والله سبحانه قسمی لئن تستشهد لها شهادتنا لك كما نتلت شهادت گوئی وزمتا گوئی کوما ولئن شفعت لأشفعن لك كما نتلت سفارش وزمتا سفارش کوما جاڑ ولی زبتا سفارش کوما جدی حدیث نمالمیگی شان بیاء علیہ السلام نماز ہوا خلق سفارش دے لکر ویت نمالمیگی تصغیر آگلی دا سفارش دے غیر انبیاءونا حافظ قرآن کریم پر سفارش دے اہل بیتی اور طفل پر سفارش دے چاہی والدیہی د مورپلار د پارا نامدان د چیزن د سفارش نو کی احادیث روایت کرا دی نو د سفارش کوما ولئن استطيعت لأن فعنك تزما توفیق و طاقت الله پاک راځي زبتا ته فائدہ ورسوما دین معلوم شوا چې مړی دا فائدہ څنګه درکولې شي د پاوبانه دیناموي کما طاقت شي زبتا ته فائدہ ورسوما او دا ممکن دی چې مړی فائدہ ورته ژوند کا عقلا ممکن دی شرعا ممکن دی امکان ثابت دی معنا دا وایي جایز دی یا الله دې مړی دې بدل برکات نه فائدہ ما راکې نه جایز دی دې برکتونه په ما باندې نازل دي دا جایز دی فائدہ نه راکې او دې نه معلومه شوا چې قبول تا برکت د پاره د بدلګانو نه ثابت دي چې برکت د پاره قبول ته او هغه دا سوال کې چې دې برکت په ما باندې نازل دي دې نه ما ته برکت نه راکې اگر کوم موتی حقيقي هغه الله تبارک وتعالى دې الله دې حقیقت ورته الله دې خدای او سبب او یو دې شي ولی وګورا الله تبارک وتعالى د دوانا د حجرنا نو هغه نه چې نه جوړيږي دوا جوړيږي هغه د پان نه جوړيږي د ګټي نه جوړيږي د حجر او د ثاني نه جوړيږي نو هغه شربت نه دا فائدہ رسول شي د هغه ګولې نه دا فائدہ رسول شي آیا د بدل په ذریعہ باندې دا فائدہ نشي رسول الله تبارک وتعالى اموالي نو دا فائدہ رسول شي دا فائدہ رسول شي وتوین ان سوچ لا انفعن تربتا فائدہ رسول ثم قال بالله تعالى قسمي مان حديث سميته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لكم فيه خير كتيك تاسو خير الا حدثته دا حدیث چې موږ ما بیان کړی حدیث تاسو لرا دی حدیث لرا حدثو ما بیان کړی کوو تاسو ته ودی حدیث لرا دا حدیث چې تاسو په خیر ایمان بیان کړی نه نو الا حدیثا واحدا مگر یو حدیث می بیان کړی نه وسوف احدثكم اليوم او زرنه احدث ذو بیان کوم تاسو ته ودی حدیث لرا اليوم نن ورځ د حدیث د بیانو ما دینه معلومیږي چې دا حدیث یو خبره وي د شریعت خبره وي ضرورت د شریعت نه وي ضرورت د دین نه وي یو سره د ضرر نه ویریږي د خبره د فتنې نه ویریږي عقل تحمل برداشت نشي کولای نو کدا سره دا خبره پته وي او حدودات شرعیه نه ویلو دا کولای شي د کومه دا صحابه کرام ډیر چاغه احادیث او هغه بیان کړی دي د هغه څه ضرورت نو یا دا خبره دا احادیث د نبی اسلام او عقل دامي برداشت شکل ولې یا صحابه کرام رضی الله دا حدیث مونږه بیان کوو ضرر باورته آیت کا ما ته ضرر ورته مثلا لکه د منافقین اخبار پیغمبر علیہ السلام کړو چې فلانه منافق دی فلانه منافق کرام خبرو او اظهار نشنه کوله دغه چې موږ ته ضرر ورته وي هم ماته منافق ویلې او په براوا دې څه نه لرا نو هغه اختلاف وجوشي ودا دې ذکر کول نه نو دی وجنا صحابه کرامو هغه داسې احادیث ذکر کړي یا و سامع ته ضرر وي سامع ته نو هغه ته ضرر وي نو مثلا سامع ته داسې دی یو قوم او صاحب دي
دا هغه قوم اوصاف نبی رسول الله ذکر کړي کوم مستحسن ندي خ اوصاف ندي بعض قوم بد اوصاف دي چې هغه ذکر کړي نو ثاني څه کوم دي هغه دې خالص ضرر دی او یا ووري نو هغه چې جن ثابت مثال هغه ضرر وي یدا د صفات هغه کرام دې ذکر کول نه بیا ما ټول احادیث ذکر کړي او یو حدیث من دې ذکر کړي نن څه بیانوما وقد اوحيت بنفسي فتاقی سر احاطه شوی زما په ځان باندې عرب هغه وخت اوحيت بنفسي معنا درته باندې شوی ما دوس نه امید مدد نجات نه زنا امید مدد حیات د ژوند نه د دینه بعد سماج ژوند نور نشته نه امید لا اصل کې دا کلمه عرب هغه وخت وی چې یو سړی یو ډېر کسان چې باندې راځي شي دشمنان ته راځي شریر او دا سړی محاصره کی او راګیری کی دا سړی پولیسي د ټول جواني بونه چې نه هغه راګیری کی دې طریقه معنا شي د دینه بعد سما خلاص دې مستره نو دا قوا خلاف سړی احاط به اطواف به چې ټول جواني بونه په دې باندې احاطه شوی دا نو دا عرب هغه وخت وی معنا دا چې زما من مستقیم دي دینه بعد نجات نشته او اخر هم دیګما نو بعد من سمې قد وحيد بنفسي زما په نفس باندې احاطه شوی دا او هغه حدیث دار سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول من شهد لا اله الا الله وان محمدا رسول الله حرم الله عليه النار لا تدعوا الغيبان جهنم حرام دي غناونه نه کړی چې ځان اولت باندې حرام دي او غناونه کړی وي نو بیا د غناونه سره د نبات دی او باندې حرام دي چې غناونه نه مې تر نبات غناونه کانداده باندې کوشديږي دا ظاهر حدیث دا د دې لپاره دلیل دی مرجع او نور لپاره وګوره لا اله الا الله حرام الله ټول حرام کړی دی نو انت ظاهر نور نصوص دي هغه په دې باندې دال دي دا کوم معامل ډیر نصوص دي ډیر احادیث دي چې مؤمنانو او صاحب دا هغه تبعات د ملالي یا په دې باندې دال دي ويقول قال حدثنا قال حدثنا حساب قال الذي قال حدثنا حمام قال حدثنا لا آداب ابن خالد آداب نو بعض آداب ابن خالد راغله بعض کې عتبہ ابن خالد راغله آداب ابن خالد عتبہ ابن خالد الذي بدی باندې اتفاق تر چې یو دې بل لقب دې اختلاف پدې کې دې چې دې کې یو دې لقب کې یو دې نو ابو محمد عبد الله بن حسن اغداوي چې رتبه نوم دې دا عذاب چې دې لقب دې او نو وینا عذاب چې دې رتبه چې دې هغه لقب دې عذاب چې دې رتبه لقب دې نو دا امام بخاری رحمه الله هغه عتبہ ابن خالد وی نه عذاب دې کړل نه معلومی کی دا مختار دار چې رتبه چې دې دا دې چې نه هغه عتبہ دې ذکر امام دا امام بخاری او د امام مسلم د دوالو استاد دی عذاب ابن خالد الرضی قال حدثنا امام قال حدثنا حمام قال حدثنا معاذ قال حدثنا انس بن مالك عن معاذ بن قال النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل كنت مدرس النبي صلى الله عليه وسلم ذرتی کو مدد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رید دې ویلې کیږي چې د نبی صلی الله علیه وسلم رسول استنام تمہارا دی کوما ليس بيني وبينه موت النبي صلى الله عليه وسلم وما الا مؤخرة الرحل مگر هغه وستنی صد تجاری وا مؤخرة الرحل تجاری دی ویل کیږي د نبی صلی الله علیه وسلم رضی کوما الراكب خلف الراكب دې ترتیب ویل کیږي ان د نبی صلی الله علیه وسلم نو رسول سیدنا شورما د موت النبي صلی الله علیه وسلم وما مؤخرة الرحل دې کې مبالغه ده اشاره د شدت د قرب د نبی اسلام د دې نږدېوما دیو جنا دا وایي ودا څه کوي چې دلته مؤخره رحل کنایه د شدت قربنا دې نږدېو نبی اسلام دا چې دې کړه د وجه نبی اسلام خبره کوله زما په دې کړي راځي کې نه سیدلا او دا څه کوي چې دا مبالغه ده شدت د قرب اشاره ده کنينو تعارض راځي ذکر دې وخت کې مؤخره روح ذکر دې دا کو راضي روس حدیث راضي علی حمار ذردی کو نبی صلی الله علیه وسلم باندې پچا باندې فخر باندې او تو پیغمبر اسلام دواره فخر باندې سمارو روس
روز حدیث کې خمار راځي دي کې مؤخره رحل دا پچا کې په خلق کې استعمالېږي خلق کې مؤخره رحل نه هر باندې کجاوت کېږي هغه ځان نشي ولې کجاوت نه دا حقوق استعمالېږي او دا حقوق هغه کې خلق استعمالېږي نه او هلته په دغه ذکر راغلي نه جواب دا دی چې ذکر د مؤخره رحل نو مقصود په دې کې دا دی چې حقوق ته اشاره ده په دې کې تفعیل ایبل نشته چې نبی له سلام ته حقوق باندې شروع ورست راځي علا حمار تعارف او تضاد شي نه قرب اشاره ده چې د پیغمبر علیه السلام تعالی کریم ما نبی له سلام تعالی نږدې ما زموږ د پیغمبر علیه السلام په ماده چې ډېر قرب او نزدېکت سختي ته اشاره ده فقال نبی له سلام فرمایي یا معاذ بن جبل یا معاذ بن جبل اے معاذ بن جبل نبی له سلام ما ته आवाज وکړ اے معاذ بن جبل دا معاذ بن جبل یا معاذ بن جبل دا مفتوح راجح دی یا معاذ بن جبل دا مفتوح دا راجح دی دا به وجه دا چې صاحب د نحو الوافی هغه یو قاعده نحویه ذکر کړی دا نو د دې په دینه معلومیږي چې دلته معاذ بن جبل راجح دی او هغه قاعده دا صاحب د نحو الوافی وایي چې کله منادا اسم مفرد وي لکه دلته معاذ اسم مفرد دی او د دې صفت ابن راغلی ابن چې د نورو په دې صفت دی چې منادا اسم مفرد وي او د دې صفت ورسته ابن وي د دې منادا فلار طرف ته د دې منادا فلار طرف ته یا د فلار کنیت طرف ته مضاف دلته دې بدراغلی دی د دې اضافه شوی د معاذ فلار طرف ته جبل نه ځکه دا د معاذ فلار دی ابن راغلی دی یا فلار طرف ته اضافه شوی یا د فلار کنیت طرف ته اضافه شوی نو په دې صورت کې منادا او د دې صفت د اسم واحد په حکم کې دي منادا او صفت دا دواړه د اسم واحد په حکم کې دي نو صفت هغه منصوب دی نو موصوف په هم منصوبي ابن جنو هغه منصوب دی نو صفت موصوف دی نو د دې موصوف چې کوم دی معادله به هم منصوبي بنا په قاعده باندې چې منادا اسم مفرد وي او د دې اسم مفرد دا راغلی وي او د دې صفت ابن وي د دې ابن اضافت یا د فلار طرف ته شوی د دې صفت یعنی د دې منادا د دې فلار طرف ته یا د فلار د کنیت طرف ته د دې مضافي نو په دې صورت کې منادا او د دې صفت دا د اسم واحد په حکم دا د اسم واحد نو دا ابن دلته دا صفت دا منصوب دی نو موصوف چې معاذ دا به څنګه وي دا موصوف منصوبي ځکه دا ابن دا صفت د چاره د معاذ لیکن سوال دا چې پیغمبر علیه السلام معاذ ته आवाज نو आवाज ته ضرورت نو معاذ دې نو قریب نه واته نه دې ته आवाज ته ضرورت نشته دی ندا ته ضرورت نو معاذ دې نو بالکل قریب دي او بس وکړه چې आवाज ورته بیا معاذ قریب هم دي او بل صحابي نشته دی आवाज ته ضرورت دی مونږ وایو نبی رسول الله سلام دا आवाज کوي دا نه دا आवाज دا د متوجي کولو لپاره دی چې معاذ متوجي شي اگر که قریب نه ده کله سره قریب وي او متوجي نه وي هغه توجه نه وي او چې आवाज ته وږي چې پلانې هغه متوجي شي او تاسو هغه متوجي شي आवाज دی باندې یو څه هغه څنګه شي هغه متوجي شي نو دې نه معلومیږي چې اشاره دې کړه متوجي کولو ته اشاره ده چې دا متوجي شي دې وجه نو د आवाज چې معاذ قل ما ورته لبیک یا رسول الله وسعده ما ته اذا الله پیغمبر لبیک تابعدار ما لبیک د تابعدار ما دستا خبر منما ورسته د خبرې منلنا یا لبیک د قریب ساته لبیک زما تابعداري د ستاسو لپاره یا رسول الله سلام وسعده او تو خوش بختی نه بختی حاصلو کو تاسو وعد باندې دستا په طاعت تا تابعداري د ځان لپاره دي کوي سعادت غنما چې دستا تابعداري وکما یا نو ثم صار ساعتن یہ پیغمبر علیہ السلام نظر لوکل شانتا ثم قال یا معاذ بن جبل قلت لبیک یا رسول الله صلی الله علیه وسلم وسعده ندا ته یو د په ندا او आवाज
او بیا به پیغمبر اسلام معاذ تاواز اوري لږ وقفات مزل شو ته معاذ اوري اے معاذ تاسو ما دا تکرار ولې کوي دا د تاکید د پاره کوي دا د اهتمام د پاره کوي هر معاذ دلانو ته معاذ دا خبره نه ده دا خبره نه ده ور اهتمام د پاره نبی صلی الله علیه وسلم تاکید وکړي چې دا تاسو کوم خبره کوم ما سره ناراضي دا ډیره مستمشان خبره ده دا ډیره عظیم خبره ده دا ډیر اهتمام والا خبره ده د دې تفکر وزن پکار دي د دې اوریدل پکار دي د دې یادول پکار دي دې ته متوجي کېدل پکار دي اے معاذ تا متوجي کوم د اهتمام د شان د وجنا ډیر مستمشان خبره ده تنبیه معاذ تورکی خبردارې معاذ تورکی چې اے معاذ دا کم کار چې د کومه کما خبره د دې کو دا خبره وره ګورا دا اصلي خبره نه ده دا وره دا د څه په قرباني وره دا خبره ځان سره وساته نو دا خبره وره نو به ورته وي ثم قال يا معاذ بن جبل قلت لبيك يا رسول الله وسعدي قال في غمر اسلام فرمائے هل تدري اے معاذ فيه ما حق الله عز وجل سر حمد واجب تعالی على العباد بندگان باندې دا الله حق دې حمد على واجب تعالی بندگان باندې قال معاذ قلت موت الله ورسوله اعلم الله دا پیغمبر کوي الله ورسوله اعلم الله دا پیغمبر کوي علم دا راځي چې ادراک د کلیات او ویل کېږي الله تبارک وتعالى د عالم ویل کېږي الله تبارک وتعالى د عارف نشي ویل ځکه معرفت هغه ته وایي چې په مابین کې تخلل د عدم راشي کله کله مابین کې تخلل د عدم راځي مثلا ډیر مو یو طالب دی هغه نه پاتې دی ویری شي نو دین ته خبر راځي او دا هغه طالب دی چې دا د لوګي نه مخکې ته تللی دا بیا دین ته خبره ویشي خبره دین سره دی چې او دا هغه کس دی چې دا ورنو او دا پیدا ښه دا هغه نو دې دا د معرفت ویل کی دا معرفت وی یو علم دی علم ادراک د کلیات دی ویل کی نو واجب تعالی باندې د عالم اطلاق کېدې شي واجب تعالی باندې د عارف اطلاق دا نشي کېدلی نو څه ویلې او نمدارنګ نو درایت حصول د علم درایت یو درایت دی درایت حصول د علم د کوشش د انسان نه چې کوم کېږي نو چې ویل کېږي پس د کوشش د انسان نه نو انسان کوشش وکړي هغه نه بعد حصول د علم شي علم ورته حاصل شي د درایت ویل کېږي د دې اطلاق په واجب تعالی باندې نشي کېدلی نو واجب تعالی تعریف هم نشي ویلې واجب تعالی باندې د درایت اطلاق هم نشي کېدلی واجب تعالی باندې د عالم اطلاق کېږي شي د درایت حصول د علم ورسته د کوشش نه چې کوشش وکړي تاسو حاصل شي دې ویل کېږي واجب تعالی کوشش ته ضرورت نشته او تاسو معرفت هغه چې کوم عادت کې تخلل د عدم راځي دې اطلاق په واجب تعالی باندې نشي کېدلی نو تکرار د استمام د وجه نه وکړو بیا ورته وایي قال پیغمبر اسلام فرمایي حق الله علی العباد دا دې ان يعبدوه چې دې عبادت الله تبارک وتعالى کوي ان يعبدوه دې عبادت الله تبارک وتعالى کوي ولا يشركوا به شيئا الله تبارک وتعالى سره شریک نه جوړي دا الله عبادت کوي خو الله سره شریک نه جوړي د دین اسلام هغه پنځه لوی شعبې پنځه لوی شعبې د اسلام غټه شعبې یو اعتقادیات اعتقادات دویم عبادات دریم معاملات څلورم معاشرت او اخلاق باطنی دي معاشرت او څلورم اخلاق باطنی دي تو نبی صلی الله علیه وسلم د سبع عبادات ذکر کړو عبادات ذکر کړو دغه د دې څه چې اسلام په پنځه وټه شوړي اسلام پنځه بنیادونه وټه شوړي نو په دې کې صرف عبادت ته ذکر کړو حق دار چې ټول دین باندې عمل وکړي کثر په عبادت باندې نو هغه نه بعد به دا حق چې دین واجب تعالی پوره کړي چې ټول دین باندې عمل وکړي به ودا مخلوق د خپل خالق حق دا پوره کړي او که ټول دین باندې عمل نه کړي نو مخلوق د خالق حق دا نشي پوره کولای ته جواب وکړه عبادت دلته معنا د طاعات سره ده
او د طاعت معنا الاتيان بالاوامر والاجتناب عن النواهي. عبادات په معنا د طاعت سره طاعت ته وي اتيان بالاوامر اجتناب النواهيونه دا ټول دین ته شامل دي. ټول دین ته شاملېږي، اعتقادات هم شاملېږي، معاشرت هم شاملېږي، معاملات هم شاملېږي، اخلاق باطنه ټول ته شامل. یا دویم جواب کو چې دلته عبادات مراد دي. ځکه د اصل مقصود اصلي امر عبادت ده، ځکه د اصل مقصود دی ځکه د انسان تخلیق د شویلا د عبادت د پاره وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. د دینه ما سوا دا نور اشیاء چې کوم دي دا مقصود به ذات نه دي، بلکې عبادت نه ما سوا دا معاملات دي که معاشرت د اخلاق باطنه دي وغیرہ دا ټول ذریعہ او وسیله دي مقصود به ذات د پاره دا سره دي. اصلي مقصود هغه عبادت دی او دا نور چې کوم دي دا ذرایع دي. دا څنګه دي؟ دا ذرایع دي. ذکر دا وی یعبد الله ولا یشرک به شیئا ثم صار ساعتا فیصعد ثم قال یا معاذ بن جبل قلت لبیک یا رسول الله وسعده قال نبی علیہ السلام میرے حد تدری تبیک ما حق العباد علی الله صد حق عباد فلا تبارک وتعالى باندې فلا تبارک وتعالى باندې حق عباد سنے نو دا راته وایي. ورته سوال دار چې دلته د علاقه د لزوم د پاره الله خود وجود د پاره وي ما حق العباد صد حق عباد علی الله بالا باندې لازم وي بالا باندې واجب وي دا خود لزوم د پاره وي او نو دا وجوب فلا تبارک وتعالى باندې نشتا. نو حق العباد علی الله سبحانه شوا دا په مذهب د اهل سنت والجماعت دی چې الله باندې وجوب نشتا، الله باندې وجوب نشتا. الله چې عبادت بندگان ته تور کی دا الله تفضل او احسان دی. الله په خپل فضل ورکی، دا الله په خپل کرم باندې ورکی، دا د مخلوق سره د الله تبارک وتعالى احسان دی. الله تبارک د مخلوق ته ورکی، الله باندې وجوب نشتا، الله باندې وجوب نشته، دا خپل فضل او کرم باندې ورکی. به دې څه معنا دا جواب چې دلته حق دې اطلاق کې ما حق العباد على الله. د حق عباد دا یوازې په هغه شي چې لازم یو ثابت وي. حق اطلاق کې په ډیرو معنی باندې حق په معنا د جدید سره راځي، حق په معنا د لایق سره راځي، حق په معنا د جدي سره راځي، حق په معنا د جز سره راځي. ما حق العباد سد لایق عباد تعالی الله فلا تبارک وتعالى باندې او یاد او سد لایق او سد چې دنو هغه حساب چې الله تبارک وتعالى بندگان کوي. او یاد جواب کو چې حق د واجب په معنا د واجب سره دی، لیکن واجب علی الله چې موږ تفصیلی دی، دا واجب علی الله د التزامی دی، دا واجب علی الله وجوب د په معنا د وجوب شرعي لازمي سره نه دی. چې واجب شرعي لازمي دی دا حق په معنا د وجوب تفصیلی دی، په معنا د وجوب التزامی سره دی. په دې معنا سره چې کوم واجب هغه واجب دی چې هغه وجوب شرعي وي او لازمي وي، هغه معنا سره نه دی، هغه معنا سره نه دی. نو حق دا ویل کېږي هر هغه شی چې هغه موجود وي، متحقق وي، ثابت وي او یا ځل چې موجود شي. موږ یې الله تبارک وتعالى حق دی، الله حق دی. دې څه معنا ده؟ معنا دا دی چې الله تبارک وتعالى موجود دی، الله ازلی دی، الله تبارک وتعالى باقی پاتې وي، الله تبارک وتعالى باقی دی. مرګ حق دی، نو معنا دا ده چې دا مرګ ثابت دی، دا موجود متحقق دی. جنت حق دی، نار حق دی، معنا دا ټول متحقق او ثابت دي. معنا دا خامخا واقع کیږي دا جنت هم راځي، جهنم هم راځي، مرګ هم راځي، دا متحقق او ثابت دي. او چې کله یو خبره صادق وي هغه رښتینی وي حق وي، دې معنا دا ده چې دا شی چې د دین سوق اخبار کې په دا خبر باندې دا واقع دی، معنا دا واقع دی، دا متحقق دی، دا خبره چې ثابت ده. ګوره څوک چې د دین اخبار کې دي کې تردد نشته او په دې کې شک هغه نشته دی، دې کې تردد او شک هغه نشته دی. دا معنا را اذا فعلوا ذلك کله چې دا کار وکړي نو دی وجنا دا کار وکړي نو به دې لایق الله تبارک وتعالى لرا په عبادت باندې څه مناسب دی.
چې الله به دې بندگانو ته ورکړي صلاحیت دې بندگانو سره چلا تبارک وتعالى ورکړي قلت ما وفر الله ورسوله اعلم الله دا پیغمبر کو دیږي قال پیغمبر علیہ السلام کو فرمایي هغه حق دا ان لا يعذبهم چلا تبارک وتعالى دې عذاب نه ورکړي الله با دې بندگانو ته عذاب نه ورکړي دا حق د چاره د عبادت دې بلا تبارک وتعالى باندې حق عبادت دې الله تبارک وتعالى باندې معنا دا چې دې عبادت دې مستحق دي دا الله تبارک وتعالى متغرولې په دې باندې متحقق او ثابت دي لا محاله دا دې الله په دې خپل عبادت بندگانو ته عذاب نه ورکړي کله الله تبارک وتعالى حقوق دا پوره کړي الله حقوق پوره کړي الله په خپل بندگانو ته عذاب نه ورکړي